د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت استازی آصف دراني د وروستیو څرګندونو په تړاو د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال څرګندونې. افغانستان اسلامي امارت حکومت د آصف دراني خبرو ته سخت غبرګون ښودلی او آصف دراني ته یې غاښ ماتوونکی ځواب ورکړی. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. د افغانستان د امنیتی او اقتصادي وضعیت په اړه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د استازي آصف دراني وروستۍ څرګندونې له ځمکنیو واقعیتونو لري او د افغانستان په تړاو د عما افکارو د مشوشولو هڅه ګڼل کیږي. نوموړي چې د کومو ستونزو او خطرونو نسبت افغانستان ته کړی، په حقیقت کې د دې هر څه احتمال له پاکستان څخه لیدل کیږي. افغانستان اوس یو امن او باثباته هیواد دی چې د بهرنیو هیوادونو پورونو او مرستو باندې د اتکا پر ځای د خپلو سرچینو په کارولو سره د اقتصادي ځان بسیان لپاره هلې ځلې کوي. د افغانستان حکومت توانېدلی چې داعش فتنهګره ډله په بشپړ ډول وځپي، که د ډیورنډ کرښې پورې غاړه د داعش پټنځایونه له منځه یوړل شي، د دې ډلې ګواښ په بشپړ ډول له منځه تللی شي. یو ځل بیا یادونه کیږي چې ټي ټي پي د پاکستان کورنۍ مسله ده او کورنۍ حل غواړي. د افغانستان حکومت د خپل نیک نیت ثبوت په خوا وړاندې کړی، نور باید د پاکستان اغیزناک ارګانونه د ستونزې د حل لپاره عقلاني او عملي اقدامات وکړي. آصف دراني باید پوه شي چې دا د ډیپلوماتانو دنده ده چې پرې نږدي پارونکي رسنۍ د تبصرې د هیوادونو اړیکې زیانمنې کړي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت په داسې حال کې دا غبرګون ښیي چې آصف دراني خبرداری ورکړی و چې ښایي له افغانستانه د سپتمبر 11 په څیر بل برید هم ترسره شي. آصف دراني ویلي و چې د داعش ډله په افغانستان کې خپلې سیمې پراخوي او په مسکو، تهران او پاکستان کې د داعش له لورې ترسره شوي بریدونه ښیي چې دغه ډله به نورو ځایونو کې هم ورته بریدونه کولی شي.